حضرت ابو هريره رضی اللہ تعالی عنہ نے روایت تیرے فرمائی چھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چھے کم بندہ مسلمان حج کو پا حج کی نو شہوانی او فحش خبری اکڑی او نید اللہ جل شانہو دا کم حکم نا فرمائی اکڑا نو اغبا دا گناہن نا دا سی پاک او صاف واپس شی چې لکه څنګه چې دی په کومه ورځ د خپل مور نه پیدا کېدو او د ګناهونو نه پاکو دقسې به د حج نه واپس د ګناهونو نه پاک راشي. د دې حدیث روایت صحیح بخاري او صحیح مسلم کړی دی. محترم مسلمانانو ورونو، د دې حدیث نه دا خبره معلومه شوه چې کوم سړی حج ته ځي او حج ته لاړو نو هلته په حج کې به فحش خبرې نه کوي او دارنګې شهواني خبرې به نه کوي، هغه نه به اجتناب کوي، ګناهونو نه به ځان ساتي، نو دینه به اجتناب کوي، هر هغه کار به نه کوي چې الله پرې خفه کیږي، هغه کارونه به کوي چې الله پرې خوشحالیږي. نو چې حج په دغه طریقې سره وکړو چې د غلطو کارونو نظام پکې بچ کړو او غلطو خبرو نه ځان وساتلو او فحش خبرو نه ځان وساتلو، حج وکړو واپس راغی، داسې به د ګناهونو نه پاک راځي، یعنی الله به ټول ګناهونه ورته معاف کوي، صغیره ګناهونه کبیره ګناهونه به توبه وباسي، داسې به پاک راشي لکه څنګه چې په کومه ورځ دی د خپلې مور نه پیدا کېدو او د ګناهونو نه پاک دقسې به عادې د ګناهونو نه پاک واپس خپل کور ته راشي. د دې وجې نه چې حج ته ځئ نو هلته د دغو غلطو خبرو او غیبت نه او دروغو نه او جنګ جګړو نه ځان ساتئ. محترمو مسلمانانو ورونو، تاسو ته چې کوم روزانه د حدیث دا مفهوم راځي نو د مهربانۍ او د ثواب له مخې نورو مسلمانانو ته لیږدوئ او شیر کوئ. والسلام. د دیوبندی مسلک حنفی کاروان سټوډیو لخوا وړاندې کیږي.